د ملک په تاریخ کې پړمبني زلبانی موجوده حکومت د زمیدارانو د خوشحالۍ، سوکالۍ او د زراعت ترقۍ لپاره مضبوط قدمونه پورته کولو هڅه کړې ده، چې د کابله به کمزوري زمیداران په خپلو خپو ودرېدلو جوګه شي. صوبایي حکومت د تیر کال داسې په تخم رعایت ورکولو سره دې کال په ډی ای پی او ایس او پی سرو باندې هم د زمیدارو او خواریکښو ته په یوه بورۍ 1000 روپۍ رعایت ورکولو فیصله کړې ده. دا خبرې د محکمه زراعت ضلعي ډایرکټر مراد علي خان په جوړ زراعت دفتر کې د یومي کاشکارانو په حواله جوړ شوي اگاهي تربیتی پروګرام ته د وینا په موقع کړي دي. چې کم دی نو دا به دوره طاقت په ډیران کې نشته، چې کم طاقت په ماربل په وبو کې دی تاسو ته پته نشته. ما پی ریسرچ کړی ستاسو په دې علاقه کې چې په دې کې کم کاربونیټس دي، بایو کاربونیټس دي، او دغه او بخور سوکم د پټی کوي نو هغه پټی فصل خو یو طرف ته کا خو ستاسو د ځمکې په تیزۍ سره چې کمی دي نو دا را روانې دي. اکروت کاڼې خو پیژنې که نه؟ کالکیری سو ته مونږ وایو هغه طرف ته را روانې دي، او ان شاء الله تاسو ته د دې فورم نه دا خبره کوم چې تاسو جنریشن خو به تیر شي، خو په را روان جنریشن کې که دا حالات داسې رواني نو ستاسو را روان جنریشن به اګریکلچر بالکل نه کوي. دا ځمکې به ګټي، په دې کې به اګریکلچر نه کیږي. دا هغه ایشوز دي چې دا تاسو له د دې اختیار ما سره نشته، دا د پروینشل ګورمنټ اختیارات دي. په کار دا ده چې تاسو دومره مخکې په دې خلکو سره په دې کې رابطې وکړي. مونږ د انډستری خلاف نه یو، دا انډستری دې ډیولپ شي، خو د دې لپاره دې څه طریقې کار جوړ شي چې نقصان یو طرف ته خو زمونږ لیبر فورس پکې انوال دی، دنیا پیسې چې کمی دي هغه دې ملک ته را روان دي، دې علاقې ته را روان دي، خو په لانګ ټرمس کې تاسو انتہائی خطرناک حالات را روان دي. نو که فرض کا مونږ ته دلته کې د اګریکلچر انجینئرنګ ډیپارټمنټ محکمه کې کینول شوه، زمونږ ماربل انډسٹری په صحیح طریقې سره خپل کار شروع کړو، نو زمونږ دا مسئلے به ډېرې زیاتې حل شي. زمونږ ملګری چې کم دی دا خاورې خبره زه کومه، بار بار خاورې خبرې کومه، زمونږ اورنگزیب خان تاسو سره ناست دی، تاسو د دې خاورې کاستې مونږ سرکاري خلک چې یو دا ټیک ته چې مونږ به ډېر څه کولی نشو، خو نن سبا د ده په اګریکلچر کې دومره غټ ایکسپرټیز دی، پی ایچ ډی کوي، چې په دې بنیر کې دوه درې څلور کسان دي، د ده د ایکسپرټیز نه هم تاسو پیدا اخیستی شئ، ټیلیفون خو کولی شئ کنه. زما د ټولو نه غټه بدقسمتي دا ده زمونږ چې یو سړی ته یقین وساته، هر سړی ته د پټواري دفتر معلوم دی، هر سړی ته معلوم دی د پټواري نوم ولا ورځي. هو که چاته تپوس وکړو چې د زراعت دفتر کوم ځای دی او د زراعت په دفتر کې ډیوټي ده چا ده، نو هیڅ چاته پته نشته. حالانکه دا زراعت ته چې ستا فوډ سیکیورټي انشور کوي ربط پکار دی. په دې موقع اګریکلچر افیسر سید الحق، ماډل فارم سروس سینټر ډویژنل صدر شمس الرحمان ایډوکیټ، ضلعي صدر حاجی بختی بادر هم د زمیدارو په کم وخت او کم ځمکې ښه پیداوار د تخم سرو په افادیت خبرې وکړي، او زمیدارو ته په راتلونکي وخت کې د کر کروندې او نورو فصلونو طریقې وښودلې. اصل کې نن چې زموږ دا کوم پروګرام وو په دې حواله سره چې موږ ته د کی پی ګورمنټ د طرفه یو سپیشل حکمنامه جاری شوې ده چې تاسو په غنمو کې هم سبسډي ورکوئ، په سرو کې هم ورکوئ، خو د دې سره تاسو زمیندارو ته کی پی سیټي بلډینګ باندې هم داسې پروګرام وکړي چې دوی په دې باندې پوه شي چې یاره چې دا غنم به موږ څنګه کرو، په څه طریقه باندې به کرو، او د دې نه دوی زیات نه زیات پیداوار رسېږي. زمیندار خو الحمدللہ ډیر شیر راغلی، تقریبا 60-70 پورې زمیندار په دې کې پارټیسپیشن وکړو، او په دې کې وو سره موږ په مختلف قسمه خبرې وکړې چې یاره غنم به موږ څنګه کاش کوو، د وخت په باره کې وسره موږ خبر وکړه، د سرو د صحیح استعمال په باره کې وسره موږ خبر وکړه، او دا کوم ویډی سویټس چې کوم دي جڑی بوټیا د دې د ختمول په باره کې وسره موږ خبر وکړه، او د هارویسټنګ چې کوم دی برداشت د دې په باره کې وسره موږ خبرې وکړې چې په کومه چې څنګه به تاسو دا هارویسټ کوئ، او بیا د هغې په سټوریج په حواله سره خبرې وکړه. حاجی دا دسې بیماری خو چې کوم ده دا خو انټرنیشنل مسله ده، بهر خال چې تاسو ته پته چې په موسم کې رد بدل راځي، بارانونه زموږ کوم په ټایم چې کوم هغه اوس بې ټایمه کیږي، نو د هغې د وجې نه چې دا کوم مرضونه راځي
نو دا د دې هغه کم کنټرول چې کم دی نو دا غي په باره کې مونږ هم زمیدار سره خبرو چې دا به څنګه کنټرول کوي. دا غي لپاره بهترین خبر دا چې زمیدار کوشش وکړي چې کم خپل لوکل سیټ دی کم دا کې پیدا کی چې زیات نه زیات هغه وکړي نو ان شاء الله چې دې کم بیماری راځي نو دا به ان شاء الله تعالی بیا نه راځي. ټول جی لوکل دا سي زکه خي چې لوکل کم سیټ چې کم دی هغه دې علاقې سره هغه اډاپ شي هغه چې څومره هغه برداشت په دې علاقه کې او څومره مطلب دی چې سخت ټمپریچر دی هغه دا برداشت کی کم بارانونه دی هغه هغه کې د هغې قوت مدافعت دی نو د دې د وجې نه دا لوکل سیټ چې کمی دا خي بار خل د پنجاب نه چې کم سیټ راځي ایف ڈی راځي هغه هم ښه دی خو هغه پنجاب نه هغه په پنجاب کې ګرو شوي د پنجاب په موسم کې د دې په موسم کې ډېر زیات فرق دی نو د دې د وجې نه کم لوکل سیټ چې کم دی په دې علاقه کې کم پیدا شي هغه زمونږ د کروندې لپاره ډېر زیات بهتره دی. منګه زه ستاسو د ملکن ډیویژن ریپرزنټیشن کوم په صوبه کې خو معامله هم د سیاست نورانه ده او اگر ته په دل ځای کې مثال در کوم چې د بری نه مونږ خواري وکړو او څه شی راشي نو بیا تاسو دا سیاست دانان ولګی او هغه ویل لکه رحیم الله پرېدا دی په سپوږیږي زه زمانه سړی خفه کیږي دا مولانا ڈی سی ایل تک په ضلع کې دا مرای نه نسی وای زما سره سړی دی بوټی دې نه دي راکړي زما سړی پاتې شو دغه شانې دا بل پاسي داسې دا بل پاسي داسې دا بل پاسي مستحق پاتې شي. خبره زمونږ د سیاسیانو نه ورانه ده خبره مونږ دا سو چرته نه کوو چې مال کم سړی پکار دی مال چې دی نو ګیری خریلو لا نهی پکار دی زه زما د هغې په ځای باندې ترکان ته کېنم وایم مال ګیره وخروه نو هغه به وشي دا سپېږمې غوږونه به لاله پرېږي. بنیادی خبره داسې ده چې مونږ او تاسو ځان وپېژنو مونږ او تاسو بل وپېژنو خپل حق وپېژنو د بل حق وپېژنو او د دې خلکو نه فایده والو. دوی به ډېر تختی را تختی دوی به حاضری لګی دوی به بل څه کوي دوی کې بې شک ډېر شی کمزوری دي. دا خو زما خیال زموږ په دې تا عمر زموږ عمر وشو تقریبا 60 ایئر زما عمر دی دا پړمبي ځل مونږ وایو چې را زمیندار ته حکومت سبسډي ورکوي یو ډېره ښه خبره ده. دا پارٹی د وابستګان بلاتر زویم چې دا ډېر یو خدای غوړي چې خره اقدام دی چې زمیدار ته دا سبسډي ورکړي دی به حوصله نورم سیوا شي دی به زمیداری سره شوق پیدا شي او نن سبا چونکی ګرانی ډېره زیاته زمیدارو ته مسائل دي په دې مقام باندې حکومت دی دا چې کوم سبسډي ورکړي دی سره امدادو کی نو دی به د زمیداری سره شوق پیدا شي نور به مطلب چې دی خپل کار کې تیزی راوړي په پروګرام کې د علاقې مشرانو قریب الرحمن اډوکیټ سید الرحمن مفکر خالق داد صدیقی او رنگزیب او حمید د پروګرام ستاینه وکړه او د علاقې د پاره د جوړ زراعت دفتر افسرانو سید واحد ډاکټر یوسف علی او عمر حکیم خدمات اوستایل د اګریکلچر انجینرینګ ډپارټمنټ چې زمونږ د سواد سره چې په خواز لوه او سر سره مونږ په ډیویژن کې نښت یو خو زمونږ وایلیشن د بونیر چې دی نو دا هغې سره کمیږي نه او په سنه سره هغه د هغوی رسه چې دی نو هغه زمونږ په غاړه کې پرتی نو یو د زرعی انجینیرینګ نه چې کم دی نو دا ضروری ده چې مونږ د هغې نه چې دی نو هغه خپل عیسی په خپل لغه دې خپل ضلع ته راوړو او مونږ خپل پټي چې کم دی نو دا پای باندې هغه کړو نو دا زمونږ ایم پی ایس صاحب منسٹر صاحب ته دا خبره زما بعضې رونه دلته کې ناست چې هغه د هغې سره محفل یا پاټۍ دي په کار ده چې دوی دا مسلې چې کوم دی نو دا هغې طور ورسوي. خو یوریا د ډایرکټر صاحب تم پته ده اګریکلچر افسر صاحب تم پته ده چې دا کله ته پټي ته ورواچې نایټروجن په دې کې نایټروجن چې سیډ ته یا پلانټ ته څومره ضرورت یا خو ته هغه واخلي خو نور دا ولټایل غونډه کې ضایع شي اسې بلا وجه لاړ شي هغه آلریډي ډی ای پي ته ورکړی دی د یوریا ورکولو ضرورت نشته بل کله چې د یوریا د ورکولو ټایم راشي نو سپلټ ډوزز کې ورکوي سپلټ ډوزز مونږ دې ته وایو چې په یو اکړ کې یو بورې تاسو ور اچوي هغه بورې تاسو نیمه کې دا غزمه کې دا پاره نیمه ولا په هغه سټیج کې ورکوي چې 10 انچ 12 انچ بوټي په هغه ټایم کې ورکوي او نیمه ولا تاسو 30 دن بعد ورکوي نو تاسو خپل پروډکشن به وګورئ یو بدغه ویجیټیټو گروث هم سیوي بل چې تاسو په یړ کم ورکوي خاص هم ځای شي تاسو نه بوټي د څومره خوراک ضرورت هغه ته واخلي نور بلا وجه ځای شي نو هغه په سپلټ ډوزز کې ورکوي د دې سره ان شاء الله تعالی تاسو پروډکشن چې دی هغه امپروو کیږي په دې تاسو توجه ورکړئ ځکه چې د شلتالانو د یو فصل نه او د هغې د بوټو نه چا باغونه لګولي او د هغې نه فریاد کوي نو دلته کې چې بعضی نه سیس کې په بعضی نه یو سیس ته مخه شي هغې ته مخه وس دلته کې د الیګرینو په شلتالو کې وړمبې قسم دی او دغه اقسامو ته د ټولو خلکو فکر شوی نو لکه چا دا تپوس نه دی کړی نه به دلته کې دې دفتر ته راغلي نه به ډګر ته تللي نه به بل ځای ته تللي
چیرہ مونگ دا دی افسرانونا او دا دی بایگانونا دا دوی دا معلومات ہوگو چیرہ زمونگ دا پارا کم سیس پکار دے کم دا ردون کی وقت دا پارا بمونگ پیدا را گئی ہاں یو سیس تا ہوگو کاروی نو بیا سبا دا غی پا مارکیٹ بانی اما سر پری وزی پا دیرو دیری سزونو مانی دا غی پیداوار دا غی خراجا دا غی نبورا کئی تربیتی پروگرام کی دا علاقے زمیندارو پا گن شمیر شرکت کرے ہو او دا پروگرام پا مختلف برخو کی دا زراعت تا پوخی دا پارا مختلف سوالونا هم وکڑل او دا زراعت دا آفادیت نه دا فیدی اغستلو دا پارا دا ملک پا ترقی کی دا زراعت دا اهمیت نه ځان خبر کرو دا کیمرمین امیر غنی سرا سلطان بونیری بونیر نیوز جوڑ بونیر